د یلدا حکیمی خیریه بنسټ د لیسانس او ماسټری په برخه کې افغان زده کړالیانو ته د تحصیلي بورسیې اعلان کړي دي. دغه بنسټ وایي چې د لندن، آکسفورد او امریکا یو شمیر پوهنتونونو سره د افغان محصلینو د منلو هوکړه لیکونه لري. د دغې بنسټ مسؤلین وایي چې دغه لړۍ به دوام ولري. په داسې حال کې چې محصلانو په هیواد کې د پوهنتونونو تړل کېدو ته اندېښمن دي، د یلدا حکیمي بنسټ د 2021 او 2022 کلونو لپاره افغان محصلانو ته تحصیلي بورسونه اعلان کړل. د دغې موسسې د بنسټګرې یلدا حکیمي په وینا، محصلان له ازموینې وروسته دغو بورسونو ته لار پیدا کولی شي. د دغو بورسونو ټول لګښت د دغه بنسټ پر غاړه دی. Fully funded scholarship ke undergraduate studies khoda pesh babaran yani lisans dars bkhanan dege ura de sal 2018 jur kadim bad az in ke ami alat amad kabul ma chandin borse dege jur kadim بلخوا یو شمیر زده کړیالان د دغه راز تحصیلي بورسونو د زمینې برابرېدل مهم بولي او د هغو د زیاتېدو غوښتنه کوي. و اشخاص خیراندیشی که صورت میگیرد واقعا قابل قدر بوده و اقدام نیک می باشد. چنانچه ما در هر شرایطی که قرار داشته باشیم نیاز داریم به تحصیل خویش ادامه دهیم. در چنین اوضاعی کشور انجام دادن همچین کاری کار خوبی است، چون که سرنوشت آنهایی که مثل من به تازگی در پوهنتونها رای یافتند معلوم نیست. دا په داسې حال کې ده چې په افغانستان کې یو شمیر زده کړیالان بورسونو ته د لار موندنې لپاره د ټافل نمرې ګټلو ته اندېښمن دي. ای که اگر توفل نشیشته باشن یا نمیتونن توفل بشینن یک پروگرام دیگه است به نام دوالینگو، او را برش ما جور میکنیم که از طریق اینترنت او را بکنن و پول از او را ما میتیم از طریق فاندیشن. بلخواه یلدا حکیمی وایی چه پا افغانستان که به وضعیت په کتو سره دیدی سنجه ده حل لپاره بل پروگرام په پام کې ولری. د امریکا متحده ایالاتونو د بهرنیو چارو وزیر وایي چې اشرف غنی طالبانو ته د واک لیږد لپاره د امریکا تر فشار لاندې و. انتونیو بلینکن سی بی ایس تلویزیون سره په مرکه کې وایي چې د غنی په تیکت سره افغانستان کې د ټولګډونو حکومت جوړېدو فرصت له منځه لاړ. ورته مهال د سیاسي چارو یو شمیر کارپوهان وایي چې امریکا هغې موخې ته ونه رسېده د کومې لپاره چې افغانستان ته راغلې وه او ناچاره شوه چې له افغانستان څخه ووځي. دا همدې موضوع د څېړلو لپاره راسره درانه میلمانه دي. په سټوډیو کې راسره د سیاسي چارو شنونکی سید قریب الله سادات صاحب او همداشان د سکایپ له لارې له کاناډا څخه راسره د نړیوالو چارو شنونکی مصطفی مستعان صاحب میلمه دي. درنو میلمنو دواړه ستړي مسئ. سلامت سادات صاحب، پیل له تاسو څخه کوو. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر وایي چې ولسمشر غنی د دوی تر فشار لاندې و، څنګه فشار؟ مننه. البته متاسفانه د موږ تاسو عامیانه اصطلاح دی وایي خپل بار په د فلاني په اوږه کاچو. اوس خو پوهیږو چې مثلا امریکایان خپل ماتې کې اعتراف وکړه، خپل مشکلات ومنل، بې برنامګي ثابت سو. اوس غواړي چې خپل ملامتیا د بل چا په اوږه کې واچوي. مثلا ډاکټر اشرف غنی رښتیا ډېره اشتباهګانې وکړه چې په امریکایانو باندې اول اعتماد وکړه، دوم په ناتو باندې اعتماد وکړه چې اروپایان سره ډېرې ښه اړیکې درلودې، بیا درېم دلته هغه ټیم چې د دې د شاوخوا کې ټول شوی وو هره ورځ دې ته اطمینان دروغ اطمینان ورته ورکول چې وضعیت ښه دی، ولایت قراری دی، مشکلات نسته، دا نسته، دا نسته، مونږ بې مقاومت کولی سو، فلانو دا اصطلاحات دا ټوله مشکلات رښتیا مشکلات وو. اما اصلي ملامت ایالات متحده امریکا او ډاکټر صاحب زلمی خلیلزاد په دې وو چې دوی هغه خپله د برنامه واضح برنامه نه درلوده د افغانستان د سولې دپاره. مثلا زه دا خبر واضح اوس کوم چې ځکه چې ما دا خبرونه چې واورېدو په دې خبره کې باید سړی خپل ولس ته وضاحت ورکړي. بله، تقریبا دوه کاله یا اتلس میاشتې د دوی مذاکرات وو. مذاکرات نتیجه یې تر آخره پورې داسې ملموس نه و چې خلکو ډاډمن سي چې واقعا افغانستان قضیه یا دې خواته یا خواته راځي او سوله راځي، مونږ په دې کې ګډون لرو او ولس مطمئن سي چې آینده کې که امریکایان د افغانستان نه وځي یا ناتو وځي نور دلته تشویش نسته.
اوس وی چې دا اشتباه د اشرف غنی نه وسو تا د اتلس میاشتې د حکومتداري د پاره کوم طرز العمل تا جوړ کړی و چې اشرف غنی ته کیښود طالبان ته کیښود اوس اشرف غنی لاړ اشرف غنی بیخي نسته خو که کوم توافق چې ته طالبان سره کړی و هغه توافق باید خوس عملي سي دوی د دوی په لاس کې دي نور اس رقیب هم نه لري عریف هم نه لري شریک هم نه لري نو دا موضوع چې مثلا دوی غواړي چې خپل ملامتیا د بل چا په اوږه کې واچوي دا درست کار نه دی او دا اوس په دې بهانه باندې نور غواړي چې نور کوم پروژه چې دوی لري هغه پروژه تطبیق کړي او هغه ته شرایط برابر کړي کار بعد مستعان صاحب د امریکا د بهرنیو چارو وزیر څرګندونې څومره پر ځای دي چې پخوانی ولسمشر اشرف غنی د دوی تر فشار لاندې و د دوحې د هوکړې د عملي کېدو برخه کې اصلی د غزمنګ پښتو کې یو متل ده چې وایي د ګیدړ شاهد د بېګناهۍ چې دا خپله لکۍ ده د امریکې خارجه وزیر موږ ته راځي او موږ ته وایي چې موږ خو د افغانستان لپاره ډېر زیات مخلص وو خو اشرف غنی ونه غوښتل سمه ده چې اشرف غنی د سولې په لاره کې یو خنډ و سبوتاژ یې کوو نورې ستونزې پکې وې یو نارسیسست انسان و قدرت طلب و یوازې خپل ځان کې د افغانستان بقا کتله مګر هم دا شنم نه وه چې امریکا واقعا غوښته چې په افغانستان کې د هغه سوله راشي چې د افغانستان په ګټه اوسېږي د امریکا په تاریخ کې وګورئ چې کوم ځای کې دوی خپلو موخو ته نه دي رسېدلي یا د خلکو د مقاومت د وجه نه دوی د ماتې سره مخامخ شوي دي هلته به دوی د هغه خلکو به یې ښه ورځ نه ده کتله بهترین مثال شمالی کوریا ده و افریقایي هیوادونه دي عراق ده سومالیا ده او اوس له دې نه وروسته افغانستان به وي دا یوه واضحه خبره ده او په دې کې هېڅ بحث ځای نشته اوس دوی د دې لپاره چې خپله هغه د نړۍ په سطحه باندې او بالخصوص په امریکا کې چې اوس د جو بایدن د خلکو د خوانه د هغې هغه کوم هغه معیار چې د هغې دپاره و څو څلوېښتو ته راټیټ شوی نن د پنځوس نه راښکته شوی دی او دا راتلونکي انتخابات دپاره ډېر زیات مضر دي او د خلکو ډېره رایه بدله شوې ده دیموکراتانو باره کې حالانکه چې دا د امریکا بهرنۍ پالیسي په افغانستان کې ماته خوړلې ده مګر هم چون فیصله جو بایدن وکړه نو راتلونکي انتخابات دپاره لوی مهم دی او دوی اوس د خپل هغه د مخ د بیت ساتلو دپاره ملامت باید بل څوک کړي او دا یو ډېر لوی سبق دی د افغانانو افغانانو او د نور اسلامي نړۍ د حکمرانانو دپاره چې همیشه د امریکایانو په وینا باندې دوی کار کړی دی او نتیجه یې بدنامي هم د هغوی کېږي او امریکا په خپل ځان کوشش کوي چې پکې پاک راوباسي بل بل لور دوی دې ته هم اشاره کړې ده د امریکا د بهرنیو چارو وزیر چې په افغانستان کې یو غلطه محاسبه وه د ځواکونه ونه جنګېدل او د اشرف غنی غلطه محاسبه وه چې وضعیت داسې سه د جنرال صاحب سمی سادات آخري مقاله چې دوی نیویارکر ته لیکلې وه په هغې کې واضح ویل شوي وو چې امریکایانو ټول هغه نظامي تجهیزاتو د تمویل او همچنان د ترمیم کوم مسؤلیت چې یوازې ځان ته ساتلی او د افغانستان پوځونو ته نه ورکړی هغه یې ټول قطع کړه او د دې وجه نه دا وضعیت راغی او د فساد لاملین یې موږ تاسو شاهدان هستو چې د امریکایي جنرال د خوانه تعینېدل د امنیتي سیکورټ مشران او د هغوی د تبدیلېدی اجازه نه وه نو د دې فساد او د هغوی د تخنیکي مرستو د اورېدو د وجه نه ولسوالیو لومړی سقوط وکړو او بیا وروسته د هغې نه ښارونه سقوط وکړو نو دا ټول په دې کې سمه ده چې د یو خوانه دوی جنګ بایلله او دوی نشو کولی چې دا جنګ ته ادامه ورکړي او د افغانستان کلیوالو خلکو د طالبان نه ډډه د هغوی شاته ولاړو او د جنګ سره ولاړو او دا جنګ یې پرمخ بوتلو نو او فوج هم نور نه وغوښتل چې جنګ وکړي ځکه چې د چا دپاره جنګ وکړي د ملاسالی او د غني دپاره نه کېده مګر هم خبره دلته ده چې اوس ملامتیا دوی چې وایي محاسبه واضحه وه محاسبه ویل شوي وو چې د شپږ میاشتې نه تر ټیټ وخته پورې به دوی دغه افغانستان بحث روان وو اوس که دا بحث د څلور کلونو راهیسې روان دوی څنګه دوی ویلی شي چې دوی وایي دلته محاسبه غلطه وه محاسبه دقیقه وه ټول ته معلوم وو چې دا حکومت پاتې کېدونکی نه دی سقوط کوي
او دا نو معلومه چې امریکایانو په موجودیت کې به سقوط کوي په واتو کې حالان که چه دعوه شد چه امریکایان موجودیت که دی سقوط بوده دولت کارابد صدا صاحب تاسو ته بیرته اگرزو بلینکن په خپل نور خبرو کې ویلي چې د اشرف غنی تیښته هغه مسله ده چې د افغانستان کې د ټولګډونو حکومت د جوړېدو فرصت یې له منځه یووړ دغه فرصت چې دوی وایي دا کوم فرصت دی دوی نه باید پوښتنه وشي چې تاسو څنګه ټول شموله حکومت جوړ کړی خو ټول شموله خو یو طرحه دی یو برنامه دی یو سیستم دی چې دا مونږ توافق کړی دی هغه توافق چیرته و چا سره تا کړی و په کوم رسنیو کې نشر شوی دی د چا نوم پکې اخیستل شوی دی کوم تیف خلکو باید په هغه حکومت عامه شمول کې داخل شوی وي تاسو چې دا آینه تمام نما ځانته جوړ کړی وی چې وایي د افغانستان داسې آینه تمام نما د حکومت جوړیږي چې ټول افغان وګړی پکې ګډون لري خاکه دا کار شوی و نو طالبان هم دا توافق کړی و جنګ هم ونه شو د دوی رقیب هم میدان پرېښودو خو دا ټول مسایل تاسو توافق کړی وی نو طالبان سره به دا خبره باید منلی وی چې دغه دا توافق دی خو اوس ته وباسه هغه توافق رسنیو ته وښایه چې دا توافق مونږ کړی دی طالبان دا خبره منلی او دا اوس طالبان سرغړونه کوي چیرې دی هغه دا ټوله اصلا دا دروغ دی فریب دی اصلا دوی خپل عامات مشکلاتو چې مثلا دوی د خپل دموکراتان او جمهوری خواه مشکلات درلوده په خپل منځ کې او اروپایان سره چې جزیه د هغوی نه غوښتل هغه پیسې نه ورکول دلته پاتې راغلی و چې په کال کې باید 4 میلیارده ډالر د افغانستان حکومت ته ورکړي چې دا فوج ته ورکړي چې دا فوج جنګ وکړي جنګ د څه شي دپاره وکړي افغانستان ولس څلوېښت دوه څلوېښت کاله خپل منځ کې جنګ وکړه دا خبره وشو دوی اعلان وکړه چې دلته القاعده دی فلان دی بسمدان دی بیا اعلان وکړه چې القاعده ختم شوی دی چې پاتې نه دی بیا چې تروریستان دی دا هغه چې تای تروریست بله هغه سره تای توافق وکړه نو جنګ څه شته کوو ولې جنګ وکړو مونږ هم انسانان یو مونږ هم داسې نه خیر مونږ د تمدن او د تعالی د کاروان وروسته پاتې شوي ساتل شوي یو مونږ نه یو نه د امریکایي د انسانیت نه هم کم نه یو د امریکایانو د دانش د عقلانیت نه هم کم نه یو هغه کسان چې جو بایدن و اویا کلنه کس ټول نړۍ غواړي چې کنټرول وکړي او خپله ځان نسي کنټرولوی دی مونږ ته شرم دی والله په خدای د نړیوال ته شرم دی چې ټول مسایل مونږ غواړو چې د امریکا یو بل قاره دی نو امریکا څه دلته اول څه کول چې راغله بیا چې راغله د خلکو باندې اعتماد وکړه چې دای سوله راوړي او دیموکراسي راوړي او اجتماعي تامین امنیت راوړي خپل اعلان وکړه دوی چې نه مونږ دولت سازي دا مهم خبره هم دا دی باید نړیوال په تاریخ کې دا خبره ولیکي چې دوی اعلان وکړه چې مونږ نه دولت سازي ته دلته راغلی وو نه ملت سازي ته مونږ خپل اهداف ته راغلی وو نو د دوی که یو کتاب هم ولیکي چې ترقي رفاه آسایش صلح دا دوه ټکي دي دوی ټوله مسایل حل کوي او منفي کوي چې نه دولت سازي ته مونږ راغلی وو نه ملت سازي خی چې ته دولت سازي ملت سازي ته نه یو راغلی دلته افغانستان ته څه کول چې مثلا ته غواړې چې ملي حکومت جوړ کړې او مقتدر دولت جوړ کړې د مقتدر دولت د استاد مخکې څه خبر یاد که هغه د ما په یاد کې راغی چې د لیمون او سیستیکا په نامه دوه خدماتي سکتور و د امنیت وزارت داخله او نور سکتورو دپاره شپږ میاشتې پوځي وسایل یې ترمیمول شپږ میاشتې مخکې هغه فلج کړی و د هغه بودیجه بند و هېڅ شی نه و نور خدمات هسې مثلا دروغ فریب چل اوس باید افغانستان خلکو پوه سي دغه فرصتونه چې مونږ تاسو ته برابر شوي دي او فرصت دي دا اوس مونږ وایو چې بحران دي بحرانونه بعض وقت فرصت پیدا کیږي لکه اروپا وروسته پاتې وو یو جنگ جهانی پکې وشو ټوله نړۍ پکې ګډ وډ شو ډیره خلک پکې تلفات اما اوس په اقتدار کې دی اوس فرانسه دی پاریس شوی دی جرمنی هغه حالت نه وتلې دی نور هم داسې ټول افغانستان کې جنگ سو مشکلات پیدا سو مونږ یا هر څنګه چې وو یا د خدای د طرف یا د بنده یا د سیاسي زعامت او د ضعف چې افغانستان سیاسون ډیر ضعیف خلک دي تصادفي سیاسون دي اساس سیاسون نه دي چې واقعا خپل ولس او خپل اجتماع ضرورتونه درک کړي چې څه شي مونږ غواړو څنګه حکومت غواړو اوس افغانستان 100% اسلامي خلک مسلمانان پکې شته مونږ اسلامي نظام غواړو هغه اسلامي نظام غواړو چې نړۍ سره زمان سره مطابقت لري باید هغه جوړ کړو اسلامی امارت خپل غیر اخلاص کې ولسته وای نړیوال ته اطمینان ورکړی دی دا ثابتول وخت غواړي
دوی باید اعلان وکړي چې په دومره وخت کې مونږ ان شاء الله چې دا کار کولای شو دا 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 ورته کټګوري بندي وکړي او که دوی په دې تاثیر لاندې مونږ راشو چې جو بایدن څه وویل احمد څه وویل محمود څه وویل فلاني څه وویل مونږ څه کوو هغوی ته ووایي هغوی خو ټوله دروغ وایي دروغ ویلی دي او د دروغ د لارې نه چا اعلان وکړه په حکومت ترامپ کې وایي دا 2500 دروغ ویلی دي په دې دوره کې 3000 دروغ یعنی 3000 یو سړی چې 3000 دروغ وایي نو د هغه که لاس رښتیا وایي هغه هم دروغ دی بل کوربت بهرنیان دروغ وایي او باید دروغو ته متوجه نه سو باید افغانان خپلې مټې راون غواړي تر څو پورې وکولی شي د هیواد دا روانه کشاله یو سمې خواته بوځي مستان صاحب ګورئ په امریکا کې څلور پنځوس ادارې دي او موږ تاسو یوازې اف بی آی او سی آی ورته پیژنو دلته څلور پنځوس ادارې دي او څلور پنځوس ادارې د هوملینډ سکیورټي تر اثر لاندې دوی کار کوي او د امریکې پالیسۍ داخلي او بهرنۍ ورته جوړوي دغه څلور پنځوس ادارې چې دي دوی ځان ته مصارف لري او دغه مصارف اکثره د ملټري انډسټریل کمپلکس د خونه ورکړی کېږي دلته که ملګري دوستان علاقه لري لاړ دې شي د آیرن ټرایانګل په نامه د مطالعه وکړي چې دا یو فولادي مثلث چې د کانګرس او د سپین ماڼۍ او د ملټري انډسټریل کمپلکس یا د اصلي جوړولو چې کوم اداره ده کوم هغه شبکه ده د هغې ټول د مطالعه کړي دوی ته معلوم شي چې ولې امریکا ضرورت لري جنګ وکړي ځکه دغه اداره چې دي دوی ته معاش ورکوي دوی مصارف ورکوي دوی ضرورت لري جنگ ته یو بل په امریکا کې د وایټ سپریمسیست ډېر څه لکه دا سپین پوټکي چې کوم ځان لوړ ګڼي نسبت نور انسانیت ته بشریت ته هغوی همیشه غواړي چې قدرت کې پاتې شي جمهوري خواهانو سره دي دوی کې دغه بهرني جنګونه ونه لري او دغه خلک هلته ونه لېږي امریکا په خپله پاشل کېږي او دننه جنګ شروع کړي اوس راځو دلته چې دوی ضرورت لري د دروغو ته ضرورت لري دې ته چې د خپل د وطن نه جنګ وباسي او بل ځای ته ویسي کوم ځوانان چې د مضر دي او یا شریر دي او هغوی جنګ غواړي په عسکرۍ کې واچوي او ویلي ږي هلته که زخمي کېږي که مړه کېږي نه همهلته ده شي دلته د ونه شي هغه خپل هغه نفرت هر څه چې دی همهلته په نورو باندې وباسي د هغې نه علاوه ملټري انډسټریل کمپلکس د دې نه څه ګټه اخلي چې دوی وسله خرڅېږي د ټکس ورکوونکو په پیسو باندې وسله اخیستله کېږي او هلته خرڅېږي هلته استعمالېږي د نور معدن والا کمپنیان چې دي د تیل دوی دواړه سي هغه استخراج کوي او په دغه ډول سره دوی خپل هغه خارجي پالیسي د چین او د روسیه او د دوی په مقابل کې په دغه ځایونو کې ساتي اوس چې په کوم هند کې دغه د اډې خبره کېږي دا د تایوان موضوع ده چې چین باید فشار راشي چې په تایوان حمله ونهکړي نوم د افغانستان اخیستله کېږي په کې داعش حملې کېږي چې دا تاسو ته معلوم ده چې 2002 کال کې چې کوم ماشومان تښتول شوي دي د هغوی له اثره ماشومان وس نتیجه موږ تاسو ګورئ چې په جوماتونو په پوځي باندې حملې کې دي تر اوسه پورې او اوس هم په شفاخانو باندې حملې کېږي نو دا ټول چې ګورئ دوی ضرورت لري د جنګ ته چې په یو ذکر باید جاري اوسېږي دغه جنګ او دا چې د خپل د شکست بدله اخیستله په افغانستان کې دوی به د افغانستان دغه جنګ شل کاله نور به موږ تاسو په جنګ کې وساتي تر څو چې خپله بدله واخلي او نړیوال ته دا وښایي خپلو خلکو ته وښایي چې دا خلک دا رنګه خلک دي او نور ته موخه که تاسو موږ سره جوړ نه شئ تاسو به د سولې ورځو نه ګورئ دا ډېر لوی چرخش دی د شاته او دا ډېره لویه پالیسي ده او دغه زموږ خوشبینه خلک چې اوس هم ناست دي او د دوی د خواند رسمیت پېژندلو لپاره کوشش کوي چې دوی موږ په رسمیت وپېژني او موږ سره کومک وکړي نه اوس د دوی ته وګورئ چې دغه بای ډیزاین یعنی دوی دغه د افغانستان لپاره چې کوم فقر ډیزاین کړی ده چې په دغه ژمي کې باید لس میلیونه خلک د لږ مړه شي دا یو ډیزاین دی دا یو سازش دی چې په دغه ډول سره د باید افغانستان د خلک مجازات شي ځکه چې د خلکو د امریکایانو پروژې په افغانستان کې ونه منلې که خلک دوی سره ولاړ دی دا طالب یوه ډله وه څه یې کولی شول لکه څرنګه چې په 2001 کال کې د منځه لاړل دوی به هېڅ هم نشول کولی مګر چون خلک د دوی په خلاف ولاړ وو او د دوی سره ونه درېدل نو هغې د وجې نه ورځ په ورځ دوی کمزوره شول او دوی په دې باندې پوهېږي او بل د ټول نه لویه خبره چې موږ تاسو همیشه دا نه یادوو د پښتنو د قبایلي نظام دی ځکه چې په تاریخ په اوږدو کې هغه صاحب د تمدنونو یادونه وکړه همیشه دلته د تمدنونو یو تضاد روانی په نړۍ کې او تمدنونه همیشه قبایلي نظامونه د منځه وړل که تاسو وګورئ ډېر اوږدو مینه د رومیانو هغه جرمني قبایلي نظام د منځه یووړل
د ساسانیان هغه عرب قبایلو چې اسلام راغلل دوی د منځه یوړل، چې کله خپله اسلام یو تمدن شو نو مغولانو دا د منځه یوړل، دارنګه ترکانو به مغولانو د منځه یوړل، به بیرته دغه عربانو قبایلو هغه د منځه یوړل. په افغانستان کې چې انګلیس او روس ته او مغولان ته او امریکې ته چې ماته ورکړې د پښتنو قبایلي نظام ته ماته ورکړې، دوی اوس دغه سزا ورکول غواړي د پښتنو قبایلي نظام ته. او د کوردان په شان چې دوی به هیڅ کوردان هیڅ سنت حکومت نه لري، دا غواړي چې د پښتنو په دغه شان وضعیت کې وساتي. خو دلته په افغانستان کې واقعیت دا ده چې پښتون او تاجک او هزاره فرق نه لري، ټول یو بل سره رشتې لري، یو بل سره ژوند کوي، د ټول خوی خواص یو ده. نو دا مجازات که دا مقابله و دم در ټول یو ځای وه که مجازات به می د ټول لپاره یو ځای به، او د دغه وجه نه دغه وضعیت به ورځ په ورځ دوی کوشش به کوي چې خرابوي. دلته اوس افغانان هوښیاري په څه کې بهوي که دوی د دغه موقع نه، لکه څرنګه چې هغه سب یاده کړه، چې د دغه موقع نه دغه بحران نه په خپله ګټه کار واخلي ځینه، او دلته د دوی په منظمه توګه باندې کښېني او د دې په اړه د پالیسۍ جوړه کړي. او ابل ورځ یو ورور چې د دې اوسني دولت مخالف هم دی، اګر چې هغې ویله چې موږ بحران نه غواړو، موږ انتقاد د دې پاره کوو چې دغه اوسنی دولت د خلکو د ګټې دپاره کار وکړي، او دا یو ډېره ښه خبره ده که موږ خپل اختلافات خواته کېدو او یو ځای کېدو دپاره کار وکړو چې دغه بحران مخنیوی وکړو او د فقر مخنیوی وکړو.